بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گرانو کتن کو پروگرام مشرق لیڈ کے تاستہ ہر کلے دو پشاور ڈیولپمنٹ اتارٹی سم ملازمین چاہتا چھے کلاس فور ملازمین ہوئے لے کی گی اغیی سم مدیرہ سے پہ احتجاج دی او دا انتظامینا دا خپل مشرانو نغختنا کئی چھے دی دوی سمرا مسئلی دی اغیی دی زر تر زرہ حل کریشی کپا اغیی کے دا پروموشن مسئلہ دا کپا اغیی کے دا نوی نوکرو مسئلہ دا او کیا دا او کیا پا دی کے دا دوی دا مراعات و خبرہ دا خود دای مشران چکم دینو دغه مسئلے ترس پوری نه حل کوي او دای دڑکا ور کړی دا چې کچری زمونږ دا مسئلے حل نکړی شوی یا چې مونږ کوم ډیمانډز کړی دي په دې باندې مونږ سره مشران اگری نشو وای نه منل دا خبره نو بیا به دی احتجاج کوي بیا کاغه د پیښور پریس کلب مخه ته احتجاج وی کاغه د صوبایي سملای مخه ته وی او کیا د پی ڈی ای یعنی د پېښور ډیولپمنٹ اتھارټی دفتر مخه ته احتجاج وی نو دای به احتجاج کوي دین علاوہ د دوی مسئلی نو رسیدی او اغا مسئلی ولی نه حل کیگی پروگرام ممبئی برخه کې بنن مونگا د پی ڈی ای مشرانو سره او د دغه زی د کلاس فور امپلائی سره به خبره اترې کوو چې آیا دغه مسائل سی دی او دا مسائل ولی نه حل کیگی تیر یو کال راسیدی مسلسل لگیا دی کوششونه کوي چې دغه خپلو چکم د کلاس فور ملازمین دی اغا ملازمین چې روزانه په بنیاد باندې مونږ ګورو چې هر دفتر ته هر یونیورسيټي ته یا هر داسې چې څومره سرکاري وي چې د سرکاري دفترونه وي هلته کې لګیا وي کار کوي هلته کې لګیا وي بوټي صفا کوي د هغې خیال ساتي د نور بلډنګ خیال ساتي یا د میلمنو خیال ساتي یا چې څومره دفتري کار دی د هغې خیال ساتي نو بیا دوی ته مراعات ولې نه ورکول کیږي د دوی خبرې ولې نه منل کیږي په دې حوالې سره په پروګرام لومبۍ برخه کې نن مونږ خبرې کوو همداشان د نن پروګرام دویمه برخه ده هم د کلاس فور ملازمینو حوالې سره چې د اګریکلچر یونیورسټي کلاس فور ملازمین هم تیر یو میاشت راسې په احتجاج دي د انتظامی خلاف احتجاج کوي نارهبازي کوي په سوشل میډیا باندې یا د غرنګ نور مختلف میډیا باندې چکم دي د اغي بیانات مونږ ګورو چې راځي او د اغي مسائل چکم دي نو هغه هم ولې نه حل کیږي نن پروګرام لومبۍ او دویمه برخه کې د کلاس فور ملازمینو لپاره به مونږ خصوصي د هغوی مشرانو سره خبرې کوو چې د دوی مسئلې د زر تر زر حل کړي همداشان د نن پروګرام دریمه برخه دا چې اف سی آر چې کوم فاټانه فاټه به ویلی کېدل قبایلي ضلع چې ورته اوس مونږ ویلی کیږو چې په یوویشتم مئی کال 2018 باندې د خیبر پختونخوا برخه جوړه شوه دلته کې څه قانون جوړ شوی چې کوم د انګریز دور لخوا را روان و چې کوم ته به اف سی آر ویلی کېدل یعنی فرنټیر کرایمز ریګولیشنز د هغې لاندې به چې کوم دی چا جرم وکړو د هغې یو شک دا هم و چې چا به جرم وکړو نو کاغه مجرم به نه ګرفتارېدو نو د هغې په وجه باندې به نور چې د څومره قبیلې خلکو هغه به ګرفتارېدل او دغسې به په رضاکارن توګه باندې دغه مقامي خلکو یا هغه قبیلې هغه مجرم هم انتظامیې ته چې کوم دی نو په حواله کولو تیره ورځ څه داسې ناخوشګواره پیښه مخې ته راغلي وه چې پولیسو لخوا څه تنان ګرفتار شوي دي هغه هم په دغه پخواني قانون کې د هغې په شکل کې چې کوم دی نو دا خبره مخې ته راغلي د کوم دی پسته چې هغه مقامي خلکو احتجاجي مظاهره وکړه او روډ یې د هر قسمه ټرافیک دپاره بند کړی و دا قبیلي نوم چې کوم دی کریخیل قبیله ورته ویلی کیږي او دوی په لاسونو کې تورې جنډې هم نیولي وي او په روډ باندې چې کوم دی نو اور هم لګولی و او مطالبه کوله چې دغه ډی پی او یا دغه پولیس خلاف د اکشن واغېستلی شي چې کوم د اف سی آر په شکل کې دغه کاروایی کړې ده آیا تر اوسه پورې قبایلي ضلع په خیبر پختونخوا کې زم نه شوي دغه مسلې یا دغه قوانین په دوی باندې اوس ولې لاګو کیږي او دا مسله اصل کې سوه پولیس ولې په دې اکشن اخیستو باندې مجبوره شو اخر داسې څه جواب پولیس حکامو سره به هم چې کوم دی رابطې کولو کوشش کوو دغه درې واړه موضوعات د نننی پروګرام برخه دي خپل لومبۍ موضوع طرف ته راځو چې کوم د پی ډی ای یعنی د پېښور ډیولپمنټ ملازمینو مسله ده چې هغوی مسلې نه حل کیږي خو ټول نه وړاندې مونږ ګورو چې دوی دا مسلې دي څه هم په دغه حوالې سره به خبرې کوو مونږ سره سټوډیو کې د دغه امپلایز اسوسیشن یو ممبر چې کوم دی ډیپټي سیکرټري هغه مونږ سره موجود دی محمد مسعود صدیقی صاحب مونږ سره موجود دی سټوډیو کې تاسو ته پروګرام کې هرکلی ول ډیره مهرباني زه د پی ډی ای امپلایز د کیبینټ تر طرفه د امپلایز تر طرفه د مشرق ټی وی ډیر شکریا ادا کوم چې دا غي په وساتت سره زمونږ د امپلایز خبره صوبای حکومت ته او زمونږ انتظامی ته ورسی دغه ته مسعود رحمان صاحب ډېره مهرباني ستاسو چې اور خورا لای شکریا هم د کا پروګرام کې مشارکت مو کوس څه مسایل دي ستاسو داسې چې اغه ستاسو حکومت نوري نه حل کیږي زمو خوجی تیر یو کان او د خپل انتظامی سره اخته یو
وقتاً فوقتاً وسر میٹنگ کیږي ټیبل ټاک باندې موږ یقین لرو موقتاً فوقتاً کینو او سره دا خپل مسائل د امپلایز حل کو خو چونکه نه پویګو چې څه داسې دغه حرکت یا څه داسې دغه راځي د امپلایز د حقوق د حل کولو په اړه کې دی انتظامی سره موږ ډایرکټر جنرال سید ظفر شاه صاحب خو ډیر کمپیټنت او سٹیٹ فارورڈ افیسر دے خو نه پویګو چې کم داسي مافیا کم داسي طاقت دے چې هغه د امپلایز د حقوق د حل کولو په مینس کې حایل رکاوټ جوړیږي داسي ډيري مسلې دي زمون خو د ټولو نه اهم مسله دارا چې 2000 نه رستو کم سرکاري ملازمین برتی کیږي هغه ته په پی ڈی اے کې پینشن یعنی گریجویٹی نشتا د 2000 نمخ چې کم کسان برتی شوی دي هغه د خپل پینشن گریجویٹی اخلي دا صرف د پینشن مسله چې کوم نه صرف د کلاس 4 دا نه جی دا 1 to 21 دا سکیل 1 نه واخلا تر 20 سکیل پورې دا جی نو دین صوبای حکومت یو آرڈر کړو هغه په 2013 کې نوټیفیکیشن شو چې دین د 2000 نه پس چې کم امپلایز برتی دي د هغه دي د پیکیج بحال کړی شي خو زمو په پی ڈی اے کې په محکمه کې د 1 to 16 17 دی بو هغه فیسیلیټیز لانی دي بحال شوی نو موږ د صوبای حکومت نه او د پېښور ډیولپمنٹ اتارټي د انتظامی نه خواست کو چې د 2000 نه رستو کم امپلایز برتی شوی دي مهرباني دی کی د هغه دا پیکیج گریجویٹی دی بحال کی د 2013 د نوټیفیکیشن د صوبای نوټیفیکیشن مطابق لکه غیر قانوني زمونږ داسې مسلې دي چې الحمدلله هغه کې به یو مسله غیر قانوني غیر آئینی نه وي ټول د آئین او د قانون لاندې دي او حقوق صوبایي حکومت یا د مرکزی حکومت چې کم آئین او اختیار دی دا غي لاندې مونږ د مطالبي پیش کړی دي خپل انتظامی ته او مونږ د مشق ټي وي د وساتت باندې صوبایي حکومت تم خواسته خپل انتظامی تم خواسته چې دا امپلایز چې کم احتجاج باندې مختک دي را روان اختر دي په اختر کې زمونږ دا دغه یو فرض کا زمونږ انتظامی زمونږ د مطالبي حل نکړي پدې یو هفته ډیډ لاین هم ورکړو نو بیا به هغه مونږ په اختر کې کم د حیات آباد واټر سپلای دا اب بندول کوشش کوو ګاربیج دی دا غي بندول کوشش وکړو په اختر کې چې کم د کلمی او د وسارو د ګنترک په حیات آباد کې پروت دی د نو چټولو کوشش وکړو چې دا ترغی پوری تر څو پوری زموږ مسایل نه حل کړی شي دویمه مسله زموږه دا ده چې د 2018 کې زموږه یو 2000 کسان ریګولر کړی دی ورچارجو د ورچار نه ریګولر شو خو په ایکس سکیل کې حالانکه ایکس سکیل په پاکستان کې نشته 1 او 2 ختم شوه دی صوبایي حکومت مرکزی حکومت ختم کړی دی صرف 3 سکیل نه سٹارټ اخلي زموږ بد قسمتۍ د امپلایز دادا چلته کې ریګولرایزیشن شوه دی نو په ایکس سکیل کې شوه دی موږ د صوبایي حکومت نه او د خپل انتظامین د تدا خاص کو چې دا 1 او 2 سکیل دی ختم کړی شي او کم 3 سکیل چې دی هغه دی زموږ د امپلایز ته 1800-2000 کسان دی هغه کې مالیان دي ټوبل اپریټران دي سپروایزران دي مکینیکل سپروایزر دي سویپران دي هډ مالیان دي مختلف ډیزیګنیشنز دي کنه چې مکس کېلی ورته ورکړي دي مونږ خواست کو چې هغه ایکس کې ختم کړی شي دو سکیل ختم کړی شي او ټولو ته خپل خپل د ډیزیګنیشن او د کوالیفیکیشن مطابق سکیلونه ورکړي شي درېمه مطالبه زموږ دا ده چې څنګه زموږ په سن 75 کې 250 صافو کله چې پی ڈی اے سٹارټ کړه هغه کمیسمنت سټیج کې چې کم دی 250 سٹاف هغه وخت کې زمونږه سرویس بینیفیټ کوټا هغه 2% وا اوس زمونږه الحمدلله پی ڈی اے ډیر لوی خورش وا تر ثابت کې پی کے کې چې کم دی د صوبای ګورنمنت سره اخته ده په ډیولپمنټس کې قدم په قدم روانه ده نو موږ صوبای ګورنمنت ته او هم خپل انتظامی ته خواست کو چې زمونږ د پی ڈی اے امپلایز لپاره د سرویس بینیفیټ کوټا د 2% نه دی واغسته شي چې کم از کم 5% دی کې شي چې پېښور ماډل ټاون نوې ټاون شروع کې دوهواله دی الحمدلله د پی ڈی اے امپلایز یونین په کوششونو د چیف سیکرټری سید ډاکټر کاظم نیاز په کوششونو د صوبایي وزیر اعلی محمود شاه په کوششونو د سید ظفر شاه په کوششونو باندې الله پاک اغا پېښور ډیولپمنټ په پېښور ماډل ټاون چې کومه پروجیکټ دی میگا پروجیکټ هغه پی ڈی اے ته حواله شو نو زه خواست کوم صوبایي حکومت تم او خپل انتظامی تم چې زمونږه سرویس بینیفیټ کوټا چې کم 2% دا هغه دی دا غینه بڑو شي او 5% شي ځکه چې نن سبا زمونږ په پی ڈی اے کې 4-5 هزار ملازمین دي نو 2% کوټا ډیره کم ده
بل چې زمونږ درېمه مطالبه دا ده صوبایي ګورنمنت تم او خپل انتظامی تم چې زمونږ په کم سینکشن پوسټونو باندې ورچارج کم کسان ډیوټي کوي هغه دریو کالونه چې کم زیات د چا ټایم پیریډ شوی دی مهرباني دی کی هغه دی پر ریګولر ډیزیګنیشن باندې کنورټ کی ریګولر پوسټونو ته کنورټ کی چا چې په سینکشن پوسټونو درې کالا ایٹ لیسٹ دا رولز دی درې کالا ایٹ لیسٹ سروس چې چا کړی وي نو هغه اٹومیټیکلی سروس با ریګولر کنسیډر کیږي خو تیر د یو کال نه چې کوم دی دا مسله هم صوبایي ګورنمنت هم خواست دی زموږ خپل انتظامی هم خواست دی چې هغه ورچارج ملازمین چې په سینکشن پوسټونو باندې برتی شوي دي او هغه درې کاله تیر کړي دي هغه د مهرباني کړی شي ریګولر دی کنسیډر کړی شي بل څلورمه زمونږ دغه دا دی چې ڈی پی سی د کم از کم 10-12 سالو شو چې هیڅ قسم ترقی ڈی پی سی په پی ڈی اے کې نه ده منعقد شوی زیاد الحمدلله د پی ڈی اے امپلایز یونین په کوششونو د سید ظفر علی شاه صاحب په کوششونو سره د 11-16 وشوه هغې کې څه کسان پروموټ شو خو 1-10 پورې لا اوس هم په التوا کې پرته ده بار بار یقین دهانی وشوه خو اوسه پورې په هغې باندې څه عمل درآمد نه دی شوی زه خپل انتظامی ته سید ظفر علی شاه صاحب ته خواست کوم د دې مشرق ټی وی په وساطت سره چې زر تا زر دی دا مسلې مو هایلایټ کړي چې مسلې سي 1-16 دا ډی پی سی چې کومه ده دا دې زر تر زر پورې وکړی شي دغه سی ور سره زمونږه د پی ڈی اے لپاره ځان له یو کالونی په پېښور ماډل ټاون کې لکه ریګي ماډل ټاون کې نشي کېدی پېښور حیات آباد کې نشي کېدی اوس پېښور ماډل ټاون نوې ټاون شروع کېدو والے دی دې کې دی د پېښور ډیولپمنټ امپلایز لپاره یو ځان له کالونی رهایشي کالونی جوړ کړی شي چې هغه کې ټول زمونږ د افسر د 1-16 چې څومره امپلایز دي په یو کالونۍ کې په یو سیکټر کې چې کوم دی رهایش پذیر دي تاسو یې کنه څومره خبرې مو کیږي یا څومره مسلې مو کیږي اب کی خو پروډوسر صاحب وایي چې موږ سره دا ظفر علی شاه صاحب هم د ټلیفون لارې موجود دی د پی ڈی اے مشر دی ظفر علی شاه صاحب ډېره مهرباني چې وخت مو راکو پروګرام کې درته کلی وای مهرباني ثانکیو ظفر علی شاه صاحب ستاسو باندې ذمہواري ډیره ده یقینا خو د امپلایز چې کوم دي د تیر یو نیمه میاشت نه دوه میاشتو نه لګیا دي کوششونه کوي د دوی سره مطالبات دي چې دغه مطالبات ته ومنل شي ولې نه منل کیږي چې دا مطالبات غیر قانوني دي غیر آئینی دي کنه څه وجه ده یا پی ڈی اس سره دونه ریسورسز نشته چې دای کوم مطالبات کوي هغه پوره کړی شي ورته دي کی لکه مطالبات دوه لري کیسه مطالبات فکر نه نه کوم مطالبات چې هغه زمونږ په روز په ریګولیشن کور وي نو هغه مونږه مشه منلې دي او زما خیال دی چې تاسو زما د ټینې وګورئ نو که د دې د پروموشن ایشوز وي نو هغه مونږه پرایټ نمبر 1 باندې حل کړو جی که د دې د هاوس رینټ والس ایشو وي هغه مونږه په پرایټ باندې حل کړو دا چې نور دا چې وړ وړ مطالبات اوسته دي 1-10 ګریډ پورې د پروموشن ایشوز دي نو هغه سنس لاس نو مخه دې دا خبره دا ایشو چې کوم دې دا 2010 او 11 نو پر نه چې کوم دې پرنی کړو هغه مو وګیستم او دوه باندې مطالبه دا چې هغه د ګورنمنټ سره تعلق ساتي نو هغه د مخه دې چې په لاست 2 ویکس اګو ما خپل د ریپلیمنت ویډیو چې دې نه تاسو کو دا کړه دې سره سي پرابلم د ایشو زی چې هغه د پرېش کول په دیول باندې نو هغه د موږ یو خپل بورډ دی بورډ اف اتھارټی دا د خپل چې په دې کې سیکټری دی دا چې منستر دا وی chairman de mungara remember you that they being the DGPT and the secretary of the authority the kudasi mutalibat bhi chaha the provincial government sar taluq sath bhi no na bina the union na the government ka message mar kare chha us ko the board meeting ke se share discuss ko wali na ata so ka the officer level ki association de ya the staff the level association tournament da ریکویسٹ کړی تاسو خپل کته مطالبه تو چې هغه ورته مو په یو په لیول باندې ریسکس کو نو خو لري کتي سدا سي ایمارز مو ترات چې هغه د پرېښ ګورن په لیول باندې نو دا د موږ ان کلایز دي خامخا چې د کوم ایشو زی نه په دا لیول کې حل کیږي زفر سے مطلب دی چې تاسو ته دیسه ډیمانډ تر اوسه پوري نه دی ملاو شي نه ډیمانډ ان اسنس هغه ډیمانډ چې کوم د پرېښ ګورن سره هغه موږ چې کله پورت بیت کیږي هغه موږ سرکولیټ کو او هغه د ایجنډا پوینټ په شکل کې اچو چې هغه یو آئٹم وی ادوائی ٹم وی نار ایجنڈا پوائنٹ پر شکر کو اچو بیا کنٹرول پاکے باندے ڈیٹیل ڈسکشن کی کیوں آگے نہ پاد یو منٹ کی کیوں آگے نہ پاد ہے پالیسی جیس یا نو پاسے کل کے روزی ماغا مطالبان ہو پوری چاہتا نہ پاس جب کم دا نیکسٹ اتھارٹی میٹنگ ہے آگے پار مدینہ آلریڈی ہوس دی خپل ستاس مت کنٹرول نا جنون
دیمانډ چې هغه په پالیسیز کې چینج وي یا پای باندې په دغه لیول ډیسیژن پکار وي. کم کم ډیسیژن چې د اوپر لیول باندې نو هغه موږ ټایم ټو ټایم چې کوم موږ جین مخکاري یو اګری وي نو موږ خپل لیول چې په ځای نه هم کوو. خو هغه چې کوم د پروینشل ګورنمنټ په لیول باندې نو هغه ډیفینیټلی هغه یو پروسیجر دی، هغه پروسیجر نه موږ ګورنمنټ وړو او ګورنمنټ په هغه باندې ډیسیژن کوي. صحیح ظفر علی شاہ صاحب، مسعود صاحب مونږ سره ناست هم د امپلائیز ڈپٹی سیکرٹری دے امپلائی یونین، ای تاسو نه پوښتنه کول غواړی. جی مسعود صاحب، سر پروگرام ته ویلکم. مونږ هو دینه مخکیم دا ستاسو دغه کو چې الحمدلله مونږ ته داسې ډیجی راغلی دی چې سټیټ فارورډ کمپیټنٹ دی. خو داسې صدا سے مسائل دی یا صدا سے مافیا دا چې هغه زمونږ او د ڈیجی په منځ کې س حائل رکاوټ جوړول غواړي. نو مونږ جی وقتاً فوقتاً تاسو سره میټینګ کړی دی، تاسو مونږ لډیر خو ټایم را کړی دی. خو څه داسې مسایل دي سر چې هغه مونږ غواړو چې انشاءالله دی سبا یا بل ورځ تاسو سره ټیبل ټاک باندې کینی او زمونږ صدر صاحب زمونږ کیبینټ تاسو سره کینی او هغه مسالو یا د حل کولو یقین دهانی ورا کړی شي. جی لکه نن ما امتیاز حسین چې کوم دی هغه سینیئر ډایرکټر دی، هغه ما یو فوکل پرسن تاسو ته نامینیټ کړی دی، هغه آفیس آرډر کېدای شي نن یا سبا وشي. نو چې څو مطالبات تاسو ته نه راځي پاتې تاسو په ډیټیل باندې ډیسکشن پی کولای شي او ډیسکشن نه بعد په سړي کنسرن باندې سړي کریشن هغه په دې د اپروول فورم هغه پی ډی پی دی نه دی، هغه د اپروول فورم پرنچ ګورمنټ دی او د موږ بورډ اف اتھارټی دی. جی هغه بورډ اف اتھارټی د ښکاله مطالبه د موږ راځي هغه جسټیفیکیشن سره دی نو چې اړین کله په خلونو کې نو هغه د وی چې را فاینل هغه اپروول شو. ولکه کدی وخت کې د امپلایز کې سب د مطالبات چې هغه زما په اختیار کې نه هغه د کمټمنټ کوم نو هغه په ځای نه شم پوره کولای. جی جی هغه اختیار چې کوم د پروینشل ګورنمنټ دی نو هغه بیا د پروینشل ګورنمنټ په لیول باندې به راځي. چې نو ما ډایرکټر ایڈمنسټریشن ته الریډي تقریبا یو هفته مخکې ویډیو کې دې سره راټول کړی او د دې او د افیسر ایڈمنسټریشن چې د دې سم د جایز مطالبه هغه ایجنډا آیټم په شکل کې روان ویټي لپاره جوړ کړي او چې هغه موږ بوت پیل شو د پورټ په لاره باندې منظوري والو او هغه من خپل کوشش پوره سره پړتیا ته جسټیفای کوم چې دا دې کوم مطالبه دا جایزه ده دې کوم سره هلپ وکړي. باقي ډیسیژن چې کوم دی هغه د یو کس په اختیار کې نه، دا بورډ چې کوم دی څونه چې ممبر چې پای کې ایڈیشنل چیف سیکریټری ممبر دی، پای کې څنګه سیکریټری ممبر باندې پای کې زموږ د حال کې ایم پی اے دا خپل پی ڈی اے حدود چې کوم ایم پی اے دی هم پکې ممبر دی، نورم پکې دا منیسټر د کور ګورن پکې ممبر دی او چې کوم څو دا هغه چیرمن دی. دا هغه فورم چې کله اپروول شي دا هغه کوم چې هغه اوس اپروول راغی منظور شو دا مطالبه په دغه صورت باندې حل شو. چې د پی ڈی اے په لیول باندې کوم مطالبه چې نو ऑलरेडी تاسو سره پتی چیرې باندې تقریبا میکسیمم چې دا پاتې اختیار نه ما چې کوم ځای دې مطالبه ما ته کاری کا هغه باندې دې چې لکه دینه باندې تاسو ته ورته مطالبه یو د پی ڈی اے نه پلیز باقي ظفر علی شاہ صاحب داسې مطالبات د دوی په مطالباتو کې شته دی یقیناً چې تاسو ته به ملاو شوي چې هغه پی ڈی اے یا تاسو کول غواړئ خو د هغې دپاره وسایل نشته د پی ڈی اے سره. نو وسایل خو چې خبر دا ده که نه پوره دا سیلف جنریټنګ پارټي ده زما تر حد الوسع پورې دا کوشش دی چې زمونږ ایسس زمونږ چې کوم ځینه ریوینیو جنریټ کیږي ریوینیو جنریٹ کو او ماکس چې کوم دی موږ یو په پیښور کې د پرایمری سرچ کمپیټنټ دی هغه دا وی چې را په کنستراکشن سېکټر کې تاسو سپورټ کوي او کنستراکشن سېکټر تاسو سپورټ کوي او های رایز بلډینګ تاسو جوړ کوي ناګه دا پاره موږ تر خپل فور نه منځوري واغستا د موږ کوم دی دا موږ په پچاسي قانون بدل کو او په پیښور کې موږ کوشش کوو چې بجای موږ په اګریکلچر لینډ باندې کوشش کوو چې هغه آبادیان کو مارکیټ کوو نو موږ دا کې ورټیکل بکسي چې پاره آبادیان کو 20 منزل 25 منزل 50 منزل کنسټرکشن وکړي دا را پلاټ دا یو د نړۍ وخت پاتې پاتې یو پلاټ کوم کمرشل کې دازې دا 22 کروڑ په پلاټ دی دا 22 کروڑ پلاټ باندې یو منزل جوړ شي نو پیړې په کیسه فائدې نشته صحیح دا 22 کروڑ په پلاټ باندې یو کنا کار باندې کې 20 منزل جوړ شي نو ډیفینیټلی موږ ته ریوینیو زیات اچکو هغه رکس هغه باندې چې کلم د ادارې مالی پوزیشن خې نو هغه د عملادمین په فلاح به بده پوزیشن باندې استعمالي
ډیره مهرباني ظفر انشاء صاحب چې وخت مراکو پروګرام کې مشارکت وکړو. مسعود رحمان صاحب تاسو په ډېر روغ خبرو کې چې کوم مسائل دي لګیا دي غوي چې مونږ حل کولو کوشش کوو او څومره هم دي صوبایي حکومت سره یادی سره نو حل بشي سر زمونږ جی بالکل ڈی جی صاحب چې کوم خبرو کې با حق بجانب دي صدا سے مسائل دي چې د ڈی جی صاحب په اتارټی کې دي کمپیټنسی کې دي چې د حل کول غواړي اغا په یو هفته کې دنه حل کې دي شي صدا سے مسائل دي چې اغا د ګورنمنت ایشو دا اغا به زمونږ بورډ اینڈ کونسل یو میټینګ دی د اغي چیرمن صوبای وزیر علاوی نو اغي کی مونږ ته ریسنتلی د ڈی جی صاحب طرف یو لیټر وشو پاغي کی چې کم دی دا وی چیر تاسو بورډ اینڈ کونسل کې کم اهم مسالې اخدل غواړي اغا راکې نو اغه په مسالې مونږه ڈی جی صاحب ته ورمخی کړی دي او تم لرو چې ان شاء الله په دې نیکسټ کمینګ کې چې کم بورډ اینڈ کونسل میټینګ کیږي پای کې دا د پی ڈی امپلایز یونین دغه مسالې حل کړی شي دې سره سره داسې مسایل دي چې هغه ڈی جی پی ڈی سره تعلق لري نو مونږه ڈی جی پی ڈی سره خاص کو ایو هو کمټمنټ وتا سره بل جی صوبای ګورنمنټ ته زمونږه د مشرق ټی وی د طرفه د وساتت سره دا ریکوست درخواست چې په بی آر ټی کې دا ریلوی چې څومره ځمکه وا آی ته پیمنت شو په هغه کې کنټونمنت بورډ ایریا کې چې څومره د آرمی لینډ وو آی ته پیمنت شو په ډبګری کې جی د لوکل ګورنمنت ځمکه وا آی ته پیمنت شو په حیات آباد مین انټر کې په فیس 3 چوک کې زموږ 35 کنال ځمکه جی بی آر ٹی بلڈنگ لپاره غوښتل شوې ده او سب پورې موږ ته یو روپۍ داغه نه ده ملو شوې نو صوبای ګورنمنت ته خواسته چې زموږ دا کرایسس مسله چې کوم دینو حل کی او تاسو ډېر مهرباني چې رالی پروګرام شرکت کوم سره کتون کو پروگرام بجاری وی جاری وی وړې شاندمه وښه وی د بیا د اگریکلچر یونیورسيټي ملازمینو په حواله سره پروگرام خبره کوي چې هغه یې سمسایل دي دونکو پروگرام مشرق لیڈ کې وزل بیا تاسو ته هر کله وایو د پېښور ډیولاپمنت اتھارټي ملازمین چې کوم د کلاس 4 ملازمین دي هغه تاسو د دمین اوران دي مسائل وو د څومره مسائل دي پای کې نه صرف خپل انتظامی سره نظامی سره بلکې چې څومره صوبایي حکومت سره هم دي هغه دي بل طرف ته مونږ ګورو اکثر د یونیورسيټي سټاف هم په احتجاج باندې او پتی رتیرا بیا کوم ګورو نو د زری یونیورسيټي چې کوم د پېښور لوی یونیورسيټي ده اغه کې شاملې غنو اغه هم د کلاس 4 ملازمین چې کوم دینو احتجاج کوي حکومت نه غوښتنه کوي د صوبایي حکومت نه غوښتنه کوي چې د اغه دی پروموشن زوشي اغه ته دی نور مراد چې کوم دینو اغه ور کړی شي او د دې خبره دی واورې لشي هم دغه نن تاسو په سکرین باندې هم ګورئ چې روزانه په بنیاد باندې د انتظامی دفترونو مخ ته چې کوم دینو احتجاج کوي او غوښتنه کوي چې مونږه خبره دی واورو لشي چې مونږه سمره هم مسائل دي د ډیر وخت نه لګیا یو د ځلې انتظام د خپل انتظامی سره کوم د یونیورسيټي انتظامی دا اغه سره مونږه په دې حواله سره خبرو کوشش کوو خو زمونږ خبره کوم دینو اغه څوک نه اوري او لهدا مونږ ځکه په احتجاج باندې کوم دینو مجبور شي ویو بل طرف ته یونیورسيټي هم دا وایي چې مونږ کوشش کوو چې د دې مسائل حل کو د دې سمره هم ډیمانډز دي اغه مونږ ورولو کوشش کوو خو د کوم موجوده صورتحال د یونیورسيټي فنڈز ورسره نشته د اغه کمې د اغه پوجا باندې کوم دینو د دې مسائل یا د دې مطالبات کوم دینو اغه نشي اورې دي مونږ ګورو اکثر په سوشل میډیا باندې هم کوم دې لګي د وایس چانسلر خلاف په پاړه باندې د اغه نه ډیمانډز کوي یاد غننګي د صوبایي حکومت نه ډیمانډز کوي چې د دې مسائل ته واولې شي د دې مسائل ته حل کړی شي او تر اوسه پورې کوم دینو مونږ ګورو د دې مسائل کوم نه اغه نه حل کیږي مونږ رابطه کول کوشش کوو د دغه یونین مشرانو سره چې هغه مونږ خپل موقف راکې چې آیا داسې نور څه مسائل دي چې هغه تر اوسه پورې نه حل کیږي د پروموشن نه علاوه یاد دی چې کوم د برتې پرسنټیج کومه کوټه هغه تر اوسه پورې نه حل کیږي او دین علاوه چې کوم د ډیمانډز کوي د تنخواګانو کې د اضافي یا د غرنګ نور چې څومره مراحت دي هغه تر اوسه پورې د انتظامیه لخوا یا د دې وایس چانسلر لخوا ولې نه منل کیږي وایس چانسلر سپ سره هم چکم دینو موږ رابطه کول کوشش کوو خو ای سر چکم دینو یا رابطه نه کیږي دا کلاس 4 ملازمین چې د دې نه مخکې هم احتجاجونه کړو کاغذ پېښور یونیورسيټي کلاس 4 ملازمین وغه هم د خپل یونیورسيټي نه سوغښتنې کړې وي دغه رنګ نور یونیورسيټانو هم موږ ګورو اکثر چې کلاس 4 ملازمین لګي هغه احتجاج کوي او بل طرف ته دې طرف ته وکړل شي چې کومه مسله ده د اګریکلچر یونیورسيټي نو د تیر یو میاشتې راسي احتجاج کوي کاغه په دغه یونیورسيټي کې کوم دینو روزانه په بنیاد باندې واک
کی یا به نریو چې کړي یا د غرنګ د وایس چانسلر سیف افیس مخته یا نور د چسم رجسٹر افیس دغه مخته احتجاج کوي خو دغه کوم دینو د دې مطالبات یا د خبره تر سپوري ناور ولې کیږي او د غرنګ چسم هم د یونیورسيټي کارونه دي چې هغه د تر سره کوي چې څومره هم کلاس 4 دي کغه مونږ ګورو چې څومره چمنونه دي څومره بوټي دي هغه هغه رنګ کار نکیږي یا نشي کولای ځکه چې د دې ژوندونه ماشوي دي دوی غواړي چې دا مسائل د زر تر زره حل کړي شي یا کغه رنګ نور څومره د کلاس 4 په حواله سرکارونه دي نو هغه کوم دین نه حل کیږي ځکه هم دغه وجدا چې دوی لګیا دي احتجاج کوي او د پورا یونیورسيټي کې او داسې د درنې ماحول کوم دین هغه جوړ شوی او غوښتنه کوي چې زر تر زره پوري دي د مطالبات اومنلی شي اومده رنګي دوی وای کچری د مونږ دغه مطالبات اومنلی شي نو مونږ به دین علاوه بیا روزور مین روډ به مندو صوبای حکومت سره مچ کوم دینو د صوبای سملی مخه ته هم چ کوم دینو هغه احتجاج کو زکه چې دوی مسائل تر اوسه پوري نه حل کیږي دغه دوی سم مسائل دی او څنګه دی پروفیسر جهان صاحب جهان بخش صاحب سره زمونږ رابطه شوی د ټلیفون لاري تاسو ته جی پروگرام کې ارکلې وایو جهان مننه جی تیری یوم اشراسی د یونیورسيټي چې څومره ملازمین دی کلاس 4 هغه څه غوښتنه کوي څه ډیمانډز کوي د دوی احتجاج تر اوسه پورې ختم نه شو ځکه چې دوی تاسو نه څه ډیمانډز کوي هغه ډیمانډز نه حل کیږي څه وجه ده جی بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه چې تاسو مال دعوت را کو چې خپل موقع پېښ کما جی زه چې کله رالم د یونیورسيټي ته د وایس چانسلر نو د یونیورسيټي 88 کروڑ په خساره کې و وخت به دغه تراغلی چې موږ سره نه پنشن او نه تنخواه جی بیا د حواله سره ما سی ایم محمود خان ته یو درخواست ورکو او خدای دې هغه خوشاله کی او زه دا ډیر مشکور یم جی نو هغه موږ ته بیل اوټ پیکج راکو په هغه کې موږ خپلې د تنخواه او د پنشن مسلې تر جونه پوری حل کړې اوس زموږه یونیورسيټي د 2021 د پاره چې کوم بجټ مونږه پاس کړی د سندیکټ نه کې هم 500 میلیونه ډیفیسټ دی جی دا کوم چې زمونږه کلاس 3 او کلاس 4 روناو کشران دي د دې د 1 سټپ او 2 سټپ اپګریډیشن یو مسله ده چې د ډیر وخت نه روانه ده نو سندیکټ دی لا د جولای 1/2018 نه د ایریر سره هغه منزور کو خو چونکه دا بزی سینټ ته چې زمونږ په سټیټیوټ کې چینجز وکي زمونږ چې کم د قانون کتاب دی او هغه سینټ راغوتل چې دی دا د گورنر سره په اختیار کې ده جی چونکه د کوډ د وجینا او سره نور مسروپیات د وجینا زمونږ د سینټ میټینګ تر اوسه پوری نه دی شوه د حواله سره ما گورنر سره ته یو ختم لګلې دې چې کپرس کا د سینټ دا میټینګ ډیلیډ نو تاسو موږ لا اجازه ترا کوي اپروول چې موږ د دې دا کم ون سټپ او ټو سټپ اګریډیشن دې دا وکړو خو دې کا دا مسله ک سبا حل کی کبل وزل کیږي دې تبا یونیورسيټي چې کم پروپوز کړی دا نو 1 جولای 2018 نه به دې ته ایر هم ورکړي کیږي اوس چونکی سینټ زما په اختیار کې نه دی او د سینټ د اجازه نه بغیر زدا کار کولای نشم ځکه چې د گورنر اختیار ز نه شم استعمالول نو زمونږ په دې باندې ډډ لاک ته چیرې دی وای چې دا تاسو د وایس چانسلر موږ له کنډیشنل آرډر راکې موږ له دارا کې خو ځا کولای نشم نو دا د ټول نه غټه مسله ده دین علاوه د دې نورې مسلې هم دي لکه مثلا دی وای موږ له جرسای راکې نو اوس په وډه کې خو جرسای سوک نه غوندې خو چې جمع را شنو ول سویټر دې دې چې کم دغه دی هغه به کو دې مونږ ته وای مونږ نه چې د ایڈوانس را کوي زه خپل جی تاسو ته پته ده چې په خبره یونیورسيټي کې تاسو ګورئ نو هلته هم د سکس دې میاشتې تنخواګانې هغه څه پرسنټیج کټ کړي ما بیا دومره کړي دي چې د دې میاشتې تنخوا ما خپل ملازمینو لا پوره ورکړي دا او پنشن ما پوره ورکړي دي نو ما سره خو جی بعضی وخت کې د تنخواګانو پنشن د لپاره پیسې نه نو دوی زمونږ نه داسي غیر ضروری ډیمانډ کوي چې هغه زما په وس کې نه مالی تور باندې چونکی یونیورسيټي تاسو ته پته دی د میډیا د حواله سره چې زموږ د سلو یونیورسيټي خاص کر دا لکه مالی بحران سره ښکار دي د دې نه علاوه نو د دې نور هم داسې مسلې دي چې هغه د سندیکټ سره تعلق ساتي نو هغه خو دې سره به درې سلو زره کې نه ستو زموږ پریوینس کمیټي سره کې نه ستو چې هر سیزونه چې د سندیکټ نو هغه به مداغې نه وکوسه چې د سینټ نو داغې نه وکوسه
د دین علاوه کتا سو نور د فاینانسز په والا سره دغه کوی نو ما سره ډایریکټر فاینانس پروفیسر ډاکټر ذوالفقار صاحب ناشته نو هغه تاسو ته د منګ فاینانشل چې کمپوزیشن دی نو هغه بهتر کتا سو مناسب غنی نو هغه هم تاسو سره پروفیسر صاحب تاسو خبرې کافی دي تاسو کوم خبره او مطلب دا چې تاسو سره دی وخت کې فاندز کمی دي او چې کوم میټینګز دي نو هغه تاسو په اختیار کې نه دي ډیر مهرباني چې تاسو پروګرام کې شرکت کو وخت مراکو په دې اهم مسلې مو خبرو کې بیا هم په دې خبرې کوم نو تاسو سره برابرتي کول کوشش کوو په پروګرام کې وړې شند مې وښوي د مې نه پس راځو بیا به شما وزیرستان طرف ته ځو چې حالت کې 13 ورس کوم مسله شي وا هغه مسله سو او سو وجوهات چې پولیس په دغه اکشن باندې هغه ستو باندې مجبور شو یو وړ شند ما پروگرام کې اوزل بیا هر کله 13 ورځ په سوشل میډیا باندې او په میډیا چینلونو باندې هم صدا خبر رالو چې د جنوبی وزیرستان یو علاقې د چکم کې یو قبيله اوسېږي وغې ته کریخیل قبيله ویل کېږي هغه د کی پولیس چکم دی ورالو او چې په خوا بسنګ د پروگرام شروع کې ماو چې اف سی آر لاندې یار لاندې با چرته کې یو قبيلي تن جرم وکړو نه هغه د پستبا دغه تن چې کوم دی نو که چېرته کې غیب شو یا پټ شو نو د هغې نور ملګري رشته داران یا دغه قبیلې خلک په گرفتارېدل دغه لپاره دغه تور قانون چې به ورته ویلې کول اف سی آر د ختم شو دغه قبیلې ضلع یا فاټه چې به ورته ویلې دا خیبر پختونخوا کې زم شوه د هغې د پس ته بیا چې کوم دی هغه روایات تر اوسه پورې یا څه نه څه ځایونو کې برقرار دي ولې برقرار دي او دغه وجه څه وه په دې حوالې سره خبرې کوو مونږ سره زمون همکار نورولی وزیر موجود دی د ټلیفون لاري نورولی تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو نه نه خوشاله اوسئ نورولی دا راته وایي چې 13 ورځ دغه پیښه وشوه دا څه وجه وه څه داسې مسله شوې وه چې پولیس لاړو دا اکشن یې واغېشتو او چې کوم اف سی آر کې به کوم قوانین فالو کېدو نو هغه په دې کې وشو او بیا دوی په احتجاج باندې مجبور شو دغه روډ بند کړو جی بالکل لکه مقصد دا کوم 13 ورځ پیښه چې وشوه دا مونږ دا فټ ټایم زموږ نه بعد داسې قسمه نور هم ډېرې زیاتې پیښې شوې دي دلته چې کوم 13 ورځ پیښه وه هغه دا چې کوم کرخیل قبیله ده دغه کې چې کوم د ډی پی او لخوا چې کوم ویل شول هغه یو مشکوک تن وه د کرخیل سیمه کې نو کرخیل قبیلې کې هلته کریکوټ سره نږدې علاقه ده په دې کې ګڼ شمېر خلک چې کوم دي هلته اوسېږي نو ناڅاپه هلته پولیس چې کوم ځوانان دي هغه تللي وو کرخیل کلي ته هلته دوی د یو کس دوی د مطلوب وو په هغه باندې چاپه وهله نو چاپې پر مهال باندې دوی هلته مختلف ځایونو چې کوم هغه سنبال کړي وو نو هلته ځایي چې کوم خلک وو هغه ورغلل د پولیس ته دوی دا وویل چې مونږ به دوی سره مرسته وکړو دوی دسته دپاره راغلي دي دلته پولیس څه کوي نو په دې موقع باندې چې کوم راغلي کسان وي هغه دلته دوی سره خبرې شوې وي نو دوی ته ویلي وي چې تاسو به مونږ سره ځئ تاسو به مونږ بیایو تاسو نه به انویسټیګیشن کوو په هغه نیولي کسان چې کوم وي په هغه کې ټیچر وو تر درالي نامه یې ده هغه مستفسین سکیل باندې دی ورسره هلته یو ډسپنسري ده چوکیدار ده میرزا خان هغه مو په هغه کې ورسره دوه چې نور سټوډنټان وي هغه هم دوی دره اوچت کړي وي هغه کسان دوی د بقاعده چې کوم سټي تانا ده هلته منتقل کړي وي نو دوی د هلته په دوی د باندې تعصدد شوی دی دوی د والي وي ټکولي وي نو هلته چې کوم په دې باندې د کرخیل قبیلې خلک چې کومي هغه راپور ته شول دوی د په احتجاج باندې لاس پورې کړو یو درین د احتجاج یو کړو چې کوم وانه کوم الزام لاره وا هغه په مکمله توګه مڅړلې وا په لاره باندې د تورونه وسوځول تورې چې کومې جنډې بیا اخستې وي دوی د غوښتنه دا وي چې دلته چې کوم وزیرستان علاقه ده په دې کې اوس هم د پولیس چې کوم ریټ دی هغه هم په مکمله توګه باندې بحال نه دی قیم نه دی نو هغه وجه دا ده چې دوی دا وویل چې دلته اوس هم زموږ سره داسې کېږي چې د اف سی آر لاندې زموږ خلاف کاروایان کېږي او چې کوم سردار علي و ملک بازار خان و ورسره چې کوم نور مشران وي یقې دا وایي نه وه چې دلته چې چېرته کرخیل قبیلې کې یو تن تم څه راکړی وي یا مقصد چې په ده باندې څه الزام وي نو په کار واچې دوی د هغه کور ته ورغلي وای هغه تن خلاف کاروایي کړې وای نو هغه نه علاوه دوی د آس پاس چې کوم کورونا وي دوی د خو د هغه کسان چې کوم وي هغه ګرفتار کړل نو دوی دا الزام ولګولو چې د مونږ دلته په وزیرستان کې چې اوس پولیس کوم حرکت کوي یا کوم کاروانه کوي اوس هم د اف سی آر لاندې خپل
ځان د پر دې قانون جوړ کړی دی پاغه باندې دوی د داسې قسمه کرایانې کوي نو چې کله دغه نیول شوي کسان وو هغه تړونۍ ته منتقل کړی شوي وي په تړونۍ کښې به دوی دوی باندې تشدد شوی وو وهلي وي ټکولي وي دوی ته ویلي وي چې تاسو اوس داسې وکړئ او چې کوم دوی ته ملزم تن وو هغه سره تاسو رابطه وکړئ هغه راوغواړئ نو هلته چې کوم مشران وي هغه وویل چې مونږ هغه کس چې کوم وه نه زمونږ ورسره رابطه وه نه زمونږ ورسره اړیکې وې نو مونږ بې ګناه هلته جیل ته دوی د واستولو نو اوس هم دلته چې کوم پولیس دي دوی دې دا الزام ولګولو چې زمونږ چې کوم پولیس دي دا بېخي زیات دوی د آن ټرین دي دوی د ټرین شوي نه دي دوی ته زده کړه نه ده ورکړی شوې دوی دوی کښې پوهه نه لري چې مونږ به دلته د ولس سره د څنګه میلاوېږو یا مقصد چې مونږ به چې کوم ځای کښې چاپاوه وو چېرته کاروایي کوو هغه به څنګه کوو زه به دا درته ووایم چې دلته به دې نه مخه څو ورځې قبایلي چې کوم مشران دي دغه هم ګیلې شکوې لرلې باقاعده یوه لویه جرګه وکړله په جرګې کښې چې کوم ذلي انتظام یوه پولیس چې کوم غړي وي هغه موجود وي نو ځایي مشرانو دا ورته وویل چې دلته په وزیرستان کښې پولیس چې چېرته هم ځي هلته په کار ده چې دوی کله هم چاپه وهي چې هلته زمونږ چې کوم رسم رواج دی هغې توهین وکړي هغې عزت خیال وساتي چېرته هم پولیس ته یو تن مطلوب وي چېرته دوی د مونږ څه غواړي چې مونږ کاروایي وکړو دوی دا ویل چې مونږ به قبایلي مشران دوی سره وګپ وګا ولاړو مونږ به په کاروایانو کښې دوی سره ځو څومره کسانو چې د پولیس نفري ډال او دا کسانو ګرفتار کړو او لږ خلکو ته دا واقع ووایي چې دا کسان ولې راغلي وو دا پولیس ولې راغلي وو په څه وجه باندې دغه تنانې ګرفتارولو یا هغه کسانو پسې چې کومې ګرفتار نه کړو د هغې په ځای باندې نور کسان ګرفتار شو بلکل هلته چې کوم پولیس وي پولیس ګڼ شمېر ورغلي وي شپې ورغلي وي تقریبا یولس بجې دولس بجې کښې دوی ورغلي وي هلته تقریبا په پنځوسو نه زیات پولیس هلته ورغلي وي نو هلته په دې هکله باندې مونږ چې کوم د ساوت وزیرستان ډي پي او دی هغې سره مو خبره وشوړې تفصیلا نو دوی دوی ویل چې هلته مونږ ته یو کس چې کوم هغه مطلوب و مونږ هغه غوښتلو نو هلته چې کوم دوی د پولیس ده وویل چې مونږ هلته چې کومه کاروایي کړې ده نو هغه دوی د حوال دی وویل چې مونږ دغه نه بې خبره یو پولیس ډي پي او ده وویل هغه نه بده یو چې نه مونږ د کاروایي چې کومه کړې ده دا نور چې کوم تنان وي او کوم نیولې شوي کسان دي دا هم هلته دوی دې سره ناسته پسته کوله دوی دې سره وي خو بیا هم چې کوم ځایي خلک دي هغه هم دا خبرې رد کړې دي نو دلته چې کوم مونږ ګورو دلته په وزیرستان کښې کله هم پولیس چېرته هم ځي چپې وایي یا نور داسې کاروایانې کوي نو یقیني خبره ده چې کوم پولیس سیسټم دی په وزیرستان کښې هغه هم بحال شوی نه دی پولیس دلته اوس هم ډېر کمزوری دی او چې کوم پولیس دلته مرجرن آباد راغلي دي نو دوی دې در سره نو ولې مونږ کوشش کوو چې ډي پي او ساوت وزیرستان سره رابطې کولو کوشش وکړو خو هغوی نمبر اف راځي پروګرام نه مخکې مونږ سره وعده کړې وه چې تاسو ته به مونږ خپل موقف تېر کوو د هغې موقف ډېر ضروري دی خو زه تاسو نه دا پوښتنه کوم چې مخکې به هم که اف سي آر وکړو نو دا خلک مقامي که چېرته جرم به وشو یو مجرم به نو دغه خلکو به پخپله انتظامي ته دا تن ورکړو اوس که چېرې تاسو چې کومه خبره وکړه داسې څه واقع پېښې ته راځي نو دا خلک اف سي آر مطلب ختم شو نو دې مطلب دا دی چې په خپل خلک دی اوس که چېرته جرم هم شي نو دغه خلک بیا پولیس سره یا انتظامي سره څه مرسته نه کوي ځایي خلک چې کوم دي دغه باقاعده یوه جرګه کړې وه یوه غونډه کړې وه دوی دا ویلي وي چې مونږ به اوس چې چېرته هم پولیس ته په کوم ځای کښې مطلوب تن وي یا کوم ځای کښې داسې کس وي چې هغه دوی د ملزم ګرځولی وي نو دوی دا وو چې مونږ به په هغې کښې دوی سره مرستې کوو باقاعده به زو ورسره باقاعده به نشاندهي ورکوو او مونږ به دا کوشش وي چې هغه کس مونږ ته د حاضر کړو خو هغه نه علاوه هم پولیس چې کوم دلته کار شروع کړی دی یا پولیس کوم سیسټم دی هغه هم مضبوط نه دی هغه اوس هم مونږ ګورو لکه اوس د اف سي آر لاندې یا مقصد اف سي آر نه علاوه دوی د خپله چې کوم منمانی ده ځانځاني ده هغه قسمه دی د کاروایان شروع کړي دي مونږ به کتل مخکې چې کله اف سي آر وو اف سي آر کوم به دغه رقم وي چې کله به چېرته څه واقعیا وشوه یا مقصد چې چا خلاف به حکومت کاروایي کوله یا به څوک هم ورته مطلوب وه نو دلته به هغه چې پیرا قبیله وه پیرا یو شاخ وه هغې خلاف به حکومت ذری انتظام یا کاروایي کوله هغې نه پس به دوی د ټول کوم رانیولو په هغه کښې به دوی دا الزام پرې لګولو چې تاسو به مونږ هلته عکس حاضر کړئ نو دوی دې به عکس ورته حاضرولو اوس هم مونږ ګورو دلته پولیس چې کوم دی دلته چې کوم داسې بې ګناه کسان دوی د دوی دوی لخوا نیول کېږي او مقصد دلته په وزیرستان کښې دوی دې داسې چې کوم
خاص ټریننګ د ور پرشر په وړاندې ور پرشر زمونږ کار څه دی زمونږ ځمادارۍ څه د عدالت ته مونږ چې کوم ملزم دي څنګه پیش کوو عدالت باندې ته قانون څنګه کوي نه پس زمونږ ته څور کو نه دي خپل ته چې کوم مونږ په وزیرستان کې دلته مونږ چې کوم ته نه جوړ شوی دي پاک اوسم چې کوم سیستم دی جرګې سیستم دی پولیس خپل دلته نه دي جرګې جوړ کړي دي فیصلې خپل ور کوي ډېر کم خلک عدالت ته پیش کیږي ها نورولی بل دا خبره ده چې 13 ورځ د احتجاج شو دا روډ هم ساته پورې بندو خلکو مطالبه کوله چې ڈی پی او دل رکړی شي اغه دې پسته بیا د پولیس سره موقف راغله دي سو یې غي سره موقف لري پولیس سره مونږ پرون هم خبره شوې نن هم په دې پروګرام نامه هم پولیس سره مونږ خبره شوې پولیس دا وایي چې مونږ چې دلته کله هم کاروایی کوو چې ته مونږ ته یو مطلوب کس وینې مونږ ته دا حق دا اختیار مونږ ته حاصل دی چې مونږ به ځو په علاقه به مونږ ګراو کوو په علاقه کې به مونږ خلک رانسو خلک به رانسو په هغه کې به مونږ چې کوم خپل مونږ ته مطلوب کس وي هغه به مونږ ضرور په هغه کې مقصد چې ګورو نشاندهي به بنیاد باندې به مونږ هلته کاروایی کوو خو مونږ ګورو دلته پولیس چې کوم دی دوی د چې کوم ریټ دی سیستم دی هغه مضبوط نه دی نو پولیس هم دا ګڼي اوس هم پولیس خپل هم دا اقرار کوي دا معنی هم چې زموږ چې کوم د پولیس غړي دي په وزیرستان کې هغه هم ټریننګ خاص منو پرې شوی خاص پوهان لري او دوی دا چې پولیس هم یو شمېر مسایل دي دلته پولیس چې کوم دي دوی سره ګاډي نشته دوی سره اصلي کمای دي هغه نه علاوه چې کوم پولیس دي دوی ته وردیان هم دي ورکړې شوی او مقصد چې تانه چې کوم دي په وزیرستان کې اوس په سب ډیویژن کې صرف یو چې کومه داسې دي تانه ده نور وړي وړي چوکیان جوړ شوی دي هغه چې کوم دي پاکه مونګورو ځنه کې سکولونه چې کوم دي سرکاري سکولونه پاک دي چوکیان جوړ کړی دي یا چې کوم ډیسپنسریان دي د صحت مرکزونه دي پاک دي وړي وړي چوکیان جوړ کړی دي دلته پولیس چې کوم سیستم دی یا پولیس کوم کار روان کړی دی دغه نه ځای ول چې کوم دي هغه تر اوسه نه دي مطمئنه صحیح ډیر مهرباني نور علي وزیر چې وخت مراکو پروت کوم رابطه کول کوشش وکړو ډي پي او ساوت وزیرستان شوکت سیب سرا شوکت مومن سیب سرا خوغی چکم دینو نمبر اف رازی او پروگرام نوڑان دیم ویلیو چیز بتا ستا موقف تر کوم او چکم مسئلہ راغلی دا نا چکم پا سوشل میڈیا بانی لگیا دا ہائی لائٹ کی گیا کم خبر کی گی نو آغا دا سی بلکل ندا و پولیس چکم دینو آغا دا سی کار ندے کڑے خوی سر چکم دینو رابطی رابطہ چکم دینو اونشوا پروگرام مختم شوئے دے اللہ بابا